د سهار لاتو بجو مو د ورځې تر نیمایي د ننګرهار ټاکنو کمیسون کې د شکمنو محلونو د رايو بيزلي شمیر ته انتظار وکړ. ورځ نیمایي ته رسیدلې خو دلته د ټاکنو او ټاکنیزو کمیسونونو د مشرانو ترمنځ د رای شمیرنې په پروسه کې په ګډون او نه ګډون جنجال دی. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون مشر وایي د ټاکنو کمیسون مشر ورته د شکمنو محلونو د بيزلي رای شمیرنې له بهیره د بشپړ نظارت اجازه نه ورکوي، نو ځکه خو یې په پروسه کې برخه وانه خسته او د رای شمیرنې بهیر یې وځنډاوه. ما باید تاسو وستم چې شمارش حق یزو است، نظارت حق ما است. ما هم نظارت باید چکلیستی کنه، باید ما دک بکنیم. نظر به شکایاتی که مردم به ما شکایت کردن، ما یک تعداد صندوقا رو برای شمارش دادیم و از او بعد باز باید ما ببینیم که در اینجا دقیقا باید مطالعه بکنیم که در اینجا در داخل صندوق چی است. ما برای اون شکایات مردم باید پاسخگو باشیم. یعنی ټاکنو کمیسیون ته د همدغسې نظارت لپاره اجازه نه درکوله؟ خو اجازه و قسم میتن که به او کافی نیست که چکلیستای ما چی شود، یک شد باقی میمانه، باید همه چیز روشن رو پیدا باشه. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون مسؤولین وایي هغه چکلیستونه چې د رای شمیرنې له پروسې باید ډکړي وای د همدې ستونزې له کبله یې ډکول ستونزمن و. خو د ننګرهار ولایت د ټاکنو کمیسون مشر وایي د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون غړو ته یې له پروسې د سار اجازه ورکړي، خو هغه میزونه چې د ټاکنو کمیسون کارکوونکي پرې رایې پاڼې شمیري د طرزالعمل له مخې د شکایتونو کمیسون غړي یاد میز ته د کیناستو حق نه لري. د طرزالعمل د بیا شمیرنې د عمل مطابق باید دوی د پروسې د نظارت مسئولیت په غاړه واخلي او دوی دا زموږ پروسه د دې لپاره وڅاري چې په دې کې تخطي، تخلف او یا سوء استفاده ونه شي او دا دوی قانوني مکلفیت او مسئولیت مو. ما ورسره ستاسو د دې شاهد یاستئ چې څو ځلې مو تامغه طرزالعمل وښوده چې تاسو باید همدې پروسې برخه واوسئ، مګر نظارتي برخه واوسئ، نه عملیاتي برخه. د بيزلي رای شمیرنې دې بهیر ته یوازې د محمد اشرف غني او محمد حکیم تورسن د ډلې ناظرین له دې پروسې د سر په هدف د ټاکنو کمیسون ته راغلي وه، خو د کمیسونونو د مشرانو تر جنجال وروسته هغوی هم د ټاکنو له کمیسون ووتل. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون مشر وویل چې دا ستونزه یې له مرکزي کمیسون سره شریکوي او د هغوی له لارښوونې وروسته به په دې پروسه کې برخه واخلي. امل ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.